یو پنځه خبرې کوم دا بزان سره یاد ساتو لنډې لنډې وخت ډېر نه الله پاک واجب الوجود دی الله پاک قادر مطلق دی الله پاک خالق الکل دی الله پاک مالک الملک دی الله پاک علیم کل دی الله پاک په خپل وجود کې چاته محتاج نه دی واجب الوجود دا مطلب او دا الله پاک موجودگی ضروری ده لازم ده دا الله پاک ذات شته دی هیڅ نو الله پاک ذات موجودو اوس هر سشته مونږ او تاسو وینو ګورو الله جل جلاله موجود دی او دا دنیا به فنا شي الله جل جلاله به موجود واجب الوجود وہ دے ویبا قادر مطلق هر څه بولې شي په هر چیز باندې پورا وسرسي خالق کل هر شی پیدا کړی دی مالک الملک د بادشاہ او د اختیار صحیح مالک حقیقی مالک الله جل جلاله دی او علیم کل په هر زمانہ کې هر ځای کې د هر مخلوق د هر قسم عمل نیت او اراده نه بذات خود خبر دی الله پاک څوک دی واجب الوجود قادر مطلق خالق کل مالک الملک علیم کل میں پختو کے معنی کا اللہ دیو کی چیا دے رہا دویم سوال ایمان ستوئی ایمان ستوئی اولنے سوال اہم دے جواب اہم دے مسلمان دا پارا او دا دویم اہم دے ایمان ستوئی پیغمبر علیہ السلام چې کوم خبرې د الله جل جلاله د طرف نه راوړي دي ټول پټول حق سچ منم نه پکې دی یو خبرې نه انکار کوم نه ورکې شک کوم نه ور پورې خندا کوم نن به زموږ او تاسو جرګه وشوه یره جرګه کې سو نورم ډېرې خبرې وي خو دا دوه خبرې به ځان سره یاد ساتو الله څوک دی ایمان ستوي پیغمبر علیہ السلام چې کومه خبرې د الله پاک د طرف نه راوړي دي ټول پټول حق سچ منم 100% 100% نه پکې دی یو خبرې نه انکار کوم نه ورکې شک کوم نه ور پورې خندا کوم د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام راوړل شوی خبرې کوم یو دی قرآن مجید او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث مبارکه نو ورپسې یو دریم تاسو کوم مونږ او تاسو د ناس تو مرګرو مشران دیو که کشران دیو کامزولی دي مونږ او تاسو ټول قرآن مجید په مانو ویلې دي درش سپاری د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ټول حدیثونه مبارک راته معلومه دي ولکه سکم 50,000 احادیث ټول مونږ ته په مانو یاد دي نه لہذا د پیغمبر علیہ السلام وروړل شوی خبرې د الله پاک د طرف نه قرآن او حدیث نه به هغې کې د یو خبرې نه انکار کوم نه به شک کوم نه به ورپورې خندا کوم دې دریو خبرو کې یو خبرې سره سړی دایره اسلام نه بهر کېږي دا خبره مې ځکه په دې اهمه موقع باندې وکړه پیغمبر علیہ السلام د نن نه 14 صدۍ وړاندې فرمایلي زما امت باندې یو وخت را روان دی فتنې به پې د باران د څاڅکو په شان راشي فتنې به پیدا سه تک کې تورې راشي چې د خپل لاس ورکې بهر کې نو نه به ویني داسې تک توره تیاره بشي فتنه معنا دا ده چې ایمان ته به امتحان مخې ته ودرېږي که دې خوا ګام ږدي خو مسلمان به پاتې کېږي او که دا خوا ګام ږدي نو کافر کېږي به سحر به یو سړی مسلمانی او چې ماښام کېږي داسې کار به ترې نه دې ورځ کې شوی داسې حرکت به ترې نه شوی داسې خبره به د خولې نه وتې وي چې د اسلام د دایرې نه به بار شوی ماښام به مسلمان یو چې سحر کېږي د شپې به د لاس نه څه حرکت شوی د زبان نه به څه ټکې وتې د لاس پو نه به څه عمل شوی او هغې سره به چې سحر کېږي دی به د ایمان نه وتې الله دې زمونږ د ایمانونو حفاظت وکړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
د الله پاک د طرف نه کم سروړي دي دا ټول پټوله حق سچ منم نه پکې دی یو خبرې نه انکار کوم نه شک کوم نه ورپورې خندا کوم قدرمندو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا دوه مسلمانان رااله داغي جنگ دی او جنگ په سبا باندې پس مکه باندې دی یو وای دا زما دا بل وای دا زما دا نبی علیہ السلام ورته وای تاسو لکې نه زبر تاسو بیان ورم کامیاب جج او کامیاب جرګمار کامیاب قاضي هغه وی چې هغه د دواړو سوال جواب خو پورا ووري وای زبر تاسو خبر ورم تاسو کې به یو په زبان کې تیزی چرب لسان به وکیل به تیز به بل خپل اظهار ما فی الضمیر نشي کولای بعضی کسان دا سی وی هغه خبره نشي واضحه کولای او بعضی الله پاک دا لیاقت ور کړی نو پیغمبر علیہ السلام خو دې هر څه خبر دی ګوره یو کس به بیان سيو کی او هغه حسیز به د نه او دا بل به د حق وي خو دې به خبره نشي بیانولې نو زه به شرح ظاهر ګوري په ظاهر بیان به فیصله وکم او ورای کچا دا د پیغمبر علیہ السلام سوال جواب دی په دې موقع اهم ذکر چې تاسو تاسو کما یو لیش زمکا یو لیش فوټم نه یو لیش زمکا کدا پنا حق چالان دي کده نبی له سلام خبر هغه وخت د پارم اوس وخت کې موږ تاسو موسازو والو د پارم نو دې ته تیار شي سبا د قیامت ورځ شته کنه د تیزو اشتا دی مونږ الله دې زموږ یقین کلک کی په هغه ورځ باندې به ورته د دې وزمکو دا وزمکی دی وزمکه پران غوا دي د دې به د جرن د پلو گاډی نه جوړه شي غاړه کې به ورته واچوي یو کس په بل کس باندې پټه خرڅ کو چې چا واخستو هغه ورکی کولبرا سمکا یا ورکی کوداله والا بنیادی کنستو د بنیاد د کنستو په وخت کې ورکی خزانه برآمد شو د سرو زر منګي ورکی راووت هغه کار په زی پری خودو او دا خزانه روچته کا چې ور باندې نسلونه بیا مزي کولې شي دومره خزانه ده راویړو چاچا نه پټه اخسته زمکه اخسته هغه ته ورولو وی جداستا کیږي ما زمکه اخسته خزانه نه داستا حق کی او ورته غر کوم ما در باندې زمکه دي کې چې ارسستا نصیب دی راوتی پکې زسو کومه کویلا درته روزیو که خزانه روزیو که ګلټ روزي داستا کیږي هغه دته ورولو دی هغه ته ورولي فیصله راځي جنگ پسده دا لګو وای خیر دی اړه به نه مني زمیم نه مني په داسې دور کې کنه چې زویم چې دا زما خو اسیم زما کنه چې دا ستام زما شي په داسې دور کې لګ دا ټکه یو کوي د دې دا جګړه پسوا په خزانه پس شي خزانه باندې دا ستاده هغه ورته وروي وي دا ستاده یره چې مونږ یې ماس کې پیسې را بم ولا صحیح نه وکړي دا سی بم ولا ټیکړې و چې دی به تماشا کړي الله دې زموږ ایمانونه کامل کړي وای کیرا اوس تاسو د دوړو نه کینو دا په تاریخ کې واجبہ فیصله دا واجبہ مقدمه ده داستا کیږي او داستا کیږي دا زکه دا شوی دا غي د آخرت په ورځ باندې یقینو مونږ روان یو د ناس مرګرو کې کڅوک داس زوردار وی جاگیردار وی زوردار وی قابل وی تعلیم یافته او عہدهدار وی هغه لا سوچت کی چې زب نمرم نو بیا صحیح ده مرګ ټول لاشتري ورته وستا بچشته وی او زما یو لور ده وستا بچشته او زما یو زوی ده د نکاح عمر ته رسیدلې دي خما دا غي نکاح کتا سو په راضي وای دا چې کومه خزانه ده د دې په میانس کې مہر شو د دې باندې د واده چې کومه خرچه ده هغه وکي بهر تلاړس سوچ په کوي خیر دې مان زیات خياران او قابل یو بل وره حضرت عیسی علیہ السلام د بنی اسرائیل اخرنه پیغمبر دی ابراهیم علیہ السلام پیغمبر دی زوی دی اسحاق علیہ السلام بل زوی دی اسماعیل علیہ السلام د اسحاق علیہ السلام زوی دی یعقوب علیہ السلام د یعقوب علیہ السلام 12 زامن دي دغه 12 زامنو نه 12 قبیله آباد دي هغه 12 قبیلو ته بنی اسرائیل وای اسرائیل د یعقوب علیہ السلام لقب دی
د بنی اسرائیل یعنی د یعقوب علیه السلام اولاد الله پاک د یعقوب علیه السلام په اولاد دا رحم او کرم کړی چې په دې کې سلور زره نبیان راستوري اخیرنی نبی د بنی اسرائیل عیسی علیه السلام دی بلار باندې سفر کوي یو مرګره ور سره غاړه شو خدا اول نه دته مرګره منافق دی مرګره منافق دی بلار ور سره دی عیسی علیه السلام ځان سره درې پخیر اٹھای واخستی درې پخیر اٹھای واخستی نو د مرګری لور کتی ګړي کې تړلې دي مزل کوي شواروز مزل شو ورځ مزل شو دمکه یو ونه لاندې ستړي شوی دی وګی شوی دی مرګری ته وای تی ګړي روز پړه تی ګړي روز پړه نو درې روټای دی ورکی یو روټای عیسی علیه السلام واخستا یو مرګری لور کا دا درې مبل ټیم د پاره ساتل وی دا ځان سره کې د بیا په کار راشي مزل کوي روان شو بیا شواروز مزل شوی دی ارسمره مزل شوی دمه کوي مرګری ته وای روټه راواله چې تیګړې اوس پړل روټه ورکی نشته وې سړډلو تیګړې عیسی علیه السلام ورته وای روټه څه شو وای زه هوته نیم خبر کور وران نشنو بل خو څوک نه دی راغلی خو تیګړې خو تا سره څه شو روټه وای نیم خبر خزر ازا عیسی علیه السلام ځان سره کو روان دی مخه ته دریاب رالو په دریاب پل نشته کشته نشته او د دې مزل د دریاب ناغه غاړه دی عیسی علیه السلام مرګری ته وی لاس راکا لاس ولور کو منافق مرګری بې ایمان مرګری عیسی علیه السلام د وخت پیغمبر ته پلاس کې لاس کې هودو د وخت پیغمبر وی بسم الله الرحمن الرحیم د وبو د پاسه داسې را روان دي لکه چې په سړک باندې روان یا خو وړي ده زما د پاغ الله قسمی چې کوم الله ستا پلاس باندې دا معجزه خودل چې زه نیم خبر عیسی علیه السلام ورته خزر اذن مخکې چیزی عیسی علیه السلام یو دشت ته ځنګل ته داسې ور داخل شو یو اوسه سریږي ور سره داسې غټکی بچی دي عیسی علیه السلام هغه یو د اوسه بچی ته اشاره وکړه هغه حاضر شو او خپل مړی د وخت پیغمبر ته قرباني کېدو ته پیش کا حضرت عیسی علیه السلام بسم الله الله اکبر ویل 17 بکره باندې هغه حلال کو سرمن تی وستا څومره وخت چې د دې ضرورت خشا کې راجم کو پخې کا منافق مرګری لم ورکا پخپل مخوړه کچا اومه پخا هغه ټول ارسه را یو ځکه او بیا ورته کوم باذن الله د الله په حکم سره ژوندې شه د اوسه بچي ژوندې شو خپل مور لمنډه کا عیسی علیه السلام مرګری ته مخ را واړولو ستاد پاغه الله قسمی چې کوم الله زما په لاس ته دا معجزه او خودله چې د اوسه بچي خپل مړی قرباني کولو ته پیش کا دا وګه هم مونږ خوړل بیا ژوندې شو ته وای رښتیا ستاد پاغه الله قسمی چې کوم الله دا معجزه ته خودله غدرې مروټه چا خوړلې ده روټه ته هټینګېدل ډېر ګراني کنه روټه نه دې ته ټینګېدل سي ګراني زمونږ د علاقه کې زه ډېر خاطر سره وایم د اجرو پښتانه مشران درانه ناستي حاجیان او د کلی مشران انتظامی والا مو د بهر نم بلمان راغلي دي مونږ ته خپل د دنیا مشرانو د خاندان مشرانو خپل د دین مشرانو ویلي دي وی دا خېټه ځان نه لاندې ساتي نو ماته یو ځل تاسو کو د دې څه مطلب دی دا خو لاندې نو باندې شوی خو نه ده وینا چې کله درته پته ولګي چې یو کلی کې یو علاقه کې بعض ناجایز خوراکونه نو د اغې نه مخکې به خپل ځان د نفس بلکې د ماشوم په شان دلاسه ساتي یو پیاله چې یا څه خوراک پکې چې الته باندې د خېټه حاوی نشي دیو جنا د استادانو هغه خبره مونږ منله د مونږ چې شادي حال ته ځو نو اول کور کې خوراک کو بیا شادي حال ته ځو لکه پرون خطا شوي یو دی پکې اجراګان ګډ کړي او خپل مرګریم دی او مسویمه کو چلاړ شي خلک چې وخوري نو هغه کې بیا د مصلی والا چې کم کسان دي چې د دې په خېټه کې حرام پراتی بیا ګوره زمون منځونه خراب دی الله دې خیر کړي عیسی روټه ته ټینګېدل ډېر ګران کار دی ها عیسی علیه السلام مرګری ته ویل مرګری قسم کوي زه هوته نیم خبر بیا ورته وی خرازه مخه ته لاړ شګه رااله شګه د شګې نه درې ډیری غټ غټ ډیری عیسی علیه السلام جوړ کړ د کنکرو او الله ته سوال کو یا الله دا درې واړه د شګو د کنکرو ډیری د خالص سونه کې دسترګو پرب کې دا شګو د کنکرو نه خالص سونه جوړه شو
عیسی علیه السلام هغه منافق مرګره خو بس په ګډا شو دا هغه د سوتینګ نش ګډ وډ تاوی چې دا خو سونه د خالص سونه عیسی علیه السلام ورته وی تقسیم وکړو دا یو ډیره زما شو یو ستا شو او دا دریم ډیره د سونې دا به د هغه چای چې چا غروټه خوړلی هغه دا څه خو دی خو کته ورته والله چې بیا غروټه خو ما خوړلی نور دی وران نشو وخت لري قسمونه کوي عیسی علیه السلام ورته تر دغه وخت پورې د زړونو د حال نه څوک خبر دی الله ما تاسو ته مخکې د الله تعارف مخې ته پیش کړو یا الله ته مونږ باندې ژوند کې د مرګ نه مخکې خپل ځان وپېژنو مونږ هر شی وپېژندو خو الله هم پرې پېژندلی مونږ لوی یو ټوله لوی یو هر شی مو پېژندو خو لا تر اوسه پورې مونږ او تاسو الله ونه پېژندو خفه کېږو به نه عیسی علیه السلام ورته وایي بس اوس راته پته ولګېده دا ستا والا ډېر هم ستا شو دا زما والا هم ستا شو او دا دریم هم ستا شو درې واړه ستا شو خو ملګری به مې نه هغه په دې نه و چې زما لاس د وخت د پیغمبر د لاس نه وځي تباه کېږم هغه مال لیدو مال په دې نه پوهېدو چې زما لاس د وخت د پیغمبر د لاس نه وځي په دې نه پوهېدو زما مرګرتیا د پیغمبر د مرګرتیا نه کټ کېږي په دې قیمت نه پوهېدو که پوهېدو په څه پوهېدو په خاورو پوهېدو په خاورو عیسی علیه السلام ته په مخه لاړو دی ورته ایثار شو دی په دې نه دی بس مال پاتې شو دوه غله پرې راغلل چې راغله چې ویې کته په دشته کې یوازې کس بې اسلحې او دومره لوی مال ته ناست دی هغې راتګ سره مری کې ونیو اوچتې کړو بیا وایي سام راله ډوبه که څه کوئ وجنو دي څه پورې دی مال پورې سړی ته پرېږدئ زیاته د انصاف یو خبره کوم بیا مې وجنې یو کار څه کوئ دو تاسو یو زین ډیری درې دي یو زما یو ستا وجنې مې سره هغې ویل چې هلکه داسې په رضا سړی څه کوي راکوي پوهېږئ داسې په رضا سړی راکوي وجنه مې سره ازمولم غواړي ګورې ښه پر رضا سړی راکوي وجنو یې سره بس کېناستو بیا پارټنران شو دي ورته دې اوس وخت کې څه وایي پارټنران وایي نو بیا ورته وایي داسې کار دی چې وږي یو څه پیسې ټکې چې ورسره وي دا نږدې آبادي ته دې ته لاړ شو خوراک راوړه چې تللی دی اول هلته خوراک کړی دی بیا یې سوچ کړی چې دا پلاران مې پکې د کمه هلته یې ورکې ښه زبردست تیز زهر ګډ کړي دي دلته دې دوه صلاح کړی چې یو باندې به ګزاره ونه شي یوه نیمه به کړو دا ډېرې به لږ دا لوړی به لږه پیشو سري کړو دا به لږه غټه کړو هغه څه به میلاویږي چې په څه باندې زموږ ستا نامه لیکلی شوې ده په کومه دانه او په کوم ګوټ به نصیب کېږي ګوره د نصیب نه زیاته نشته دی بس چې راشي وي بانه به ورته جوړه کړو چې تا خو ډېر ناوخته کړو مونږ د لوږې نه ووجلو مونږ خو نه یوږي دا ناستو ملګرو ولاړو ته مونږ خو نه یوږي که دې روټۍ تیاره کړي روټۍ ونه خورئ منئ خو نه خو دا به چېرته ومنو روټۍ دا چې کومه روټۍ دی جرګې والو تیاره کړې زه معذرت سره وایم د کلي خلکو مشرانو منونکي یې ما ته پته یو نوړی ونه خورئ خپلو کورونو ته لاړ شئ چې دا جرګې والا مجبوره شي چې بل ځل بیا جرګۍ چې ورکې دیګ نه پخوي مونږ یې خورو نو دوی ځکه څه کوي تیاری دا مجبوره دي روټۍ خو پکې نشته که نه به یې پکې انشاءالله دا نیکان اجیان دي چې څنګه هغه ملګری رالو د مرۍ نه یې ټینګ کړو چې خبرېدو بس پاټه تیسې لګولې یخ ملک ته یې واستولو لتې یې ټکولې دی دواړه کېناستو نوړی ځان له غټه که یوه نیمه شوه هغه روټۍ ته ناست دي لا نوړی نیمه خوړلې نه هغه هم د ظالم بچي ورکې تیز زهر اچولي وو چې خبرېده به زړونه یې پړاپ وچاوده او د وینو الټۍ وکړي پراته دي الله دغه درې ډېریم محفوظ ساتلی دی او دا درې ډېریم پراته دي عیسی علیه السلام په الله پاک بیا راوستو هغه سرو زرو ته یې مخ راواړولو وایي سپی دنیا ویو دې سټل یا ارحم الراحمین یا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم یا الله زموږ دا مجلس په خپل عالی دربار کې قبول او منظور
یا الله ډېر لوی د نیکۍ والا مجلس دی. د دې په انعقاد کې کومو مشرانو قدمونه ایښي دي یا الله هغه قدمونه په تله د نیکۍ کې واچوي. یا الله خپل کورونه د هور نه بچ کړي. یا الله خپل بچي د جړا نه بچ کړي. یا الله خپلې بیبیانې د جړا ګلا نه بچ کړي. یا الله څوک چې د چا کورونه آبادوي خدای د هغې د دین او د دنیا او د آخرت کور ښاد او آباد وساتي. دا کوم ملګري په دې خوشحاله موقع کې راجمع دي خالص الله رضا د پاره روټۍ د پاره نه یا الله د دې دا قدمونه په تله د نیکۍ کې واچولې. یا الله د ټولو کورونه د داسې عذابونو نه محفوظ وساتي. یا الله زمونږ دا محله چې کوم نظر اخیستې ده او د نظر شوې ده یا الله دغه بد نظر زمونږ د دې محلې نه پورته کړي. نورې کومې بدۍ دشمنۍ دي خصوصا د سعید ماما دي دعا وکړي چې الله پاک زر تر زره حل کړي. الله زر تر زره حل کړي. یا الله مونږ غواړو که نه غواړو مونږ زر تر زره روغې ته مایله کړه. یا الله زمونږ ځوانان زمونږ عزتونه زمونږ دین په داسې دشمنو کې د لاهو کولو نه او د ایره کېدو نه بچ کړه. یا الله مونږ ټولو نه راضي شي داسې راضي شي چې بیا ناراضه نه شي. یا الله په دې معاهده باندې په دې صلح باندې د دواړو فریقینو ته چې رونه دي یا الله تر مرګه پورې برقرار اوسېدل ورته نصیب کړي. یا الله کوم مشران زمونږ د علاقې دي که د بار نه راغلي دي درانه مېلمانه دي یا الله مونږ سره بدلی نشته ته ورله د خپلو خزانو نه بهترې بدلی ورکړي. او یا الله د دې مجلس نه مونږ په داسې حالت کې پاسې چې زمونږ ګناهونه دې معاف کړي. یا الله دا جرګې لاړې رالې زمونږ پښتانه چې اجري له چاله لاړ شي جرګه مني مړي معاف کړي. یا الله اوس دا ټول مېلمانه او فریقین چې اوس رونه دي مونږ تا ته یو جرګه کوو. یا الله حاجیان موجود دي سپینګري موجود دي ټول اودس کې دي نیکان دي یو لوی نیک عمل وشو یا الله دا تا ته وسیله کوو او تا ته په جرګه درځو. یا الله زمونږ ګناه مونږ ته معاف کړه. یا الله تر دې وخته پورې زمونږ کوم ګناهونه دي زمونږ لاس مخ باندې راخلو نه مخکې زمونږ په ګناه باندې د عفو قلم راکاږه. یا الله په داسې حالت کې مونږ خپلو کورونو ته واپس کا چې زمونږ قبوله شوې توبه نصیب شوي وي او د قبول شوې توبې په سیله کې یا الله تا مونږ خپل محبوبان جوړ کړي یو. یا الله آینده کې د نیکو توفیق راکا. یا الله د ګناهونو نه بچ کا. یا الله د دې ډېرې والا ته بهترینې بدلې ورکړي چې د داسې نیک مقاصدو دپاره د خپل ځای ورکو خپل مصروفیات یې ویستو خپل اوقات یې ورکړه. یا الله څومره راغلي دي تا ته معلومه دي نام په نام د ټولو نامه اخیستل خدای ته علیم کل تا ته ټول معلومه دي. یا الله بهترینې بدلې ټولو ته نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا